بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما گرانو وڑونو اور دوستانو اور عزیزانو. زپ خپل په پاتی کې لګیاوم ته بلال شهید په پاتی کې زه لګیاوم. هغه ډیر زورور پاتیا و, ډیر پاتیا زورور پاتیا و, ډیر رشو ما ته دا ټیم نه معلومې دی ګر سره ملاوې دی چې زه راسم او دلته دا خپل د وڑونو شکریا ادا کوم. زه دا ټول وڑونو شکریا ادا کوم کہ هغه پښتون دی, کہ هغه بلوچ دی, کہ هغه سندھی دی, کہ هغه پنجابی دی, چا هغه دار مذہب سره تعلق لري. زه دا هغه ډیره شکریا ادا کوم چې د ما سره ډیره ښه پاتیا وکړه, پاتې خانی یې وکړله. زه دا هغه شکریا ادا کوم او بیا خصوصا دا هغه خوندې ارمیندې او سپینسرو او زما خوندو او کوچنی بچانو هم زه شکر گزاره یم چې دوی په خپل کور کې د قرآن شریف پاتیې کوي, یا زما کور ته راځي او زما بلال شهید ته بخشي, یا ما ته بخشي, یا د هغه عمر ته ور بخشي. د هغه خوندو مندو هم زه شکر گزاره یم. او زما دغه درخواست دی چې دغه کم ایپایر چې کاټ سوی دی دا ماته ناقابل قبول دی. دا ایپایر هغه سی چو کاټ کړی دی چې دا د ملزمانو سره بالکل په دغه کې ګر سره ګډ دی او د ده کار دی. دا ماته نامنظور دی. زما دا درخواست دی د خپل گورنمنټ څخه چې دا ایپایر دی بیرته زما په موجودګۍ کې ولیکل سي او دا زما ایپایر دی د سی ټی ټی ای په اختیارات کې ورکول سي. او زما د ایچا سره نه تعصب دی, نه مذهبي تعصب دی, نه زما د چا سره دښمني سته, نه د هزاره سره, نه د بل سره, نه د بل سره. صرف زما د دغه څلورو کسانو سره, ظالمانو سره چې زما د بچي سره ظلم کړی دی, زما کار د دغو سره دی. او زه نه غواړم چې زموږ د بلوچستان په صوبه کې خو یو وار د کورونا ناجوړی مسلې وې, درې میاشتې مو دوکانونه بند و یا دوې میاشتې مو دوکانونه بند و, او بیا اوس خدای نه خسته خدای نه خسته بله واقعه پیښتي. دا زه نه غواړم. زما بچی شي څوی دی, قاتلان یې معلوم دی. دا قاتلانو ته دی ژر تر ژره سخته سزا ورکول سي. زما د خپلو اعلی ادارو څخه او خپل د عدلیات څخه دا درخواست دی چې دا زما د بچی قاتلانو ته ظالمان دي. هر سړی بلال لري, هر سړی بلال لري, هر سړی دی بلال پلار دی. هر سړی جی هر سړی دی پر دا خپل لاس زړه باندې لاس کښېږدي چې څنګه واقعا زما د بچي سره کړې ده. او که چیرې ماته انصاف ملاو نه سي زه تر سپرینګ کوټه پورې ځم چې هلته ماته انصاف ملاو نه سي بیا نو زه پر سر باندې پیټرول اچوم, د سپرینګ کوټو مخ ته زه ځان ته اور ور اچوم. بس دا زما مطالبه ده, دا زما خبرې دي. یمی مصروف دی, کل ہم نے وزیر داخلہ کے ساتھ رابطہ کیا, ان کا فون بند جا رہا ہے. تو ہم لوگ انشاءاللہ تحریری طور پر ان کو درخواست بھی کریں گے, دیگر معززین کو بھی بتا دیا ہے, کیونکہ یہ جو ایف آئی آر درج ہوا ہے یہ اسی سیچ او کے موجودگی میں درج ہوا ہے. تو یہ جو ہے نیا ایف آئی آر اور یہ کیس سی ٹی ڈی کو جب تفتیش کے لیے بھیجا جائے گا. دیکھو یہ جنگ جو ہے یہ کسی فرقے کے خلاف, کسی علاقے کے خلاف یہ نہیں ہے, یہ ظالم کے خلاف مظلوموں کا جنگ ہے. اور اس میں ہم کو آپ سب کا ساتھ چاہیے کہ اس مظلوم کے ساتھ آپ ساتھ دو اور ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچاؤ. ہمیں ڈر ہے کہ کئی یہ ماروائے عدالت قتلوں کا سلسلہ شروع نہ ہو جائے. ہر ایک اگر اپنے فیصلے خود کریں گے اور لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے کریں گے, جلائیں گے, تو یہ سلسلہ پھر بہت دور تک چلا جائے گا. ہم سب سے جتنے بھی باشعور لوگ ہیں, چاہے وہ ان کے ہیں, انہوں نے کل پریس کانفرنس کیا تھا کہ یہ جو ہے ہمارے خلاف جو ہے ہم سب ایک نہیں ہیں. ہم یہ نہیں کہتے, اسی یہ جس نے یہ پریس کانفرنس کیا تھا یہ کوزاد, دو سال پہلے انہوں نے ایک نورزئی کو گاڑی کے ذریعے قتل کیا تھا, وہ ہمارے پاس آئے, ہم نے اس کو معاف کیا تھا. ہم یہ نہیں ہے کہ ایکسیڈنٹ کو بھی ہم, یہ جو ظلم ہوا ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے. تو اس ظلم کے خلاف اس مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے, اور اس وقت تک اگر ان لوگوں کو سزا نہیں ملا تو یہ ظالموں کا حوصلہ افزائی ہوگا اور مظلوموں کا حوصلہ شکنی ہوگا.